رودوال هم ډېر زه تمنا کوم چې د تورخم نه تر دې خوست راوستمه دا مشاعره ډېره زیاته بختوره مشاعره ده او د هغې وجه ده او غټه وجه دا ده چې زمونږ د شاعرانو هم دا خوب و زمونږ د اسلافو هم دا خوب و زمونږ د مشرانو هم دا خوب و چې د لر بر د یووالی دا مونږ وینو دا زما دپاره هم دا د جاوید شاه درمان دپاره هم دا د مجید زلمي دپاره هم دا د غزل مومند دپاره هم دا لویه د خوشحالۍ وخت دی دا چې زمونږ زه چې د قامي یووالي کوم خوب وینم زه د هغې دپاره دا یو ستر قدم بولم زه سات ته د زړه د تل مبارکباد ورکوم سات ته د هغه بلکې د شملې د مشاعرې چې څومره هم همکاران دي یا د رابطې کمیټې چې کوم غړي دي زه هغوی ته زه داد ورکوم د زړه د اخلاصه داد ورکوم ځکه چې د خوست ښکلی ولایت د پیر محمد کاروان ټاټوبی د مطیع الله توراب مسکن بیا پکې د قندهار د ننګرهار د پکتیا د غزني بیا د هغې نه خوا د ننګرهار بیا پسې خواته د پېښور د چارسدې د صوابۍ د شیرینګل د برول بیا زمونږ ملایان زمونږ ملا مفتون زمونږ ملا بسمیل زمونږ ملا غزل مومن زمونږ د لر بر شاعران دا یو ځای نو یقینا دا ډېره ښکلې مشاعره ده په سټیج مې دومره ښکلی شعر لیکلی چې د شملو وطن ته راشه چې شملې درته په سر کړو مجیب درمانه خوستیان وایي د شملو وطن ته راشه چې شملې درته په سر کړو ته رڼا د ستورو راوړه مونږ به وینې د زړه در کړو نو ډېره زیاته مننه ستاسو مجیب زما د نن مرګي د ډېر وخت نه تللی زما په دې لنډو ورځو کې دا دویم سفر دی او دا د دې خبرې ضمانت دی دا د دې خبرې ثبوت دی چې دا وطن زمونږ خپل وطن دی دې وطن ولس مونږ ته مینه راکړې ده دا زما په خوبونو کې یو دا هم خوب و چې زه د تورخم نه روان شم او تر بره د کندهار او د داسې د خوسته پورې لاړ شم زه سهار په 6 بجې د پېښور نه راوتی یم او دا هم ډېره ښکلې خبره ده چې سهار ناشته په پېښور کې وکړي او بیا په ننګرهار کې ساختي چای وڅښي او بیا غرمنۍ په کابل کې وکړي او د شپې مشاعره په خوست کې وکړي ټولوالو ته راغلو مېلمنو ته او ټولو مشرانو او کشرانو ته که راغلاس وایم واقعا د خوښۍ ځای دی او له ډېرې خوښۍ نه مې ما ته هغه بیتونه را یادېږي چې دا ولس ګورم چې تکې سرې لښکرې مو په خړو جامو ماتې کړې لویې لویې هیلې مو په زړونو کې مې راتې کړې او ستا د نیمې لارې تګ نه ډېره شکریا وخت ښیي ته مو هم د خپلې لارې نه راپاتې کړې ستا د نیمې لارې تګ نه ډېره شکریا وخت ښیي ته مو هم د خپلې لارې نه راپاتې کړې او غزل ده چې مشله سترګې په خوبونو خماري در وړمه په نانواتې کې د زیړې غواغوړي در وړمه مشله سترګې په خوبونو خماري در وړمه په نانواتې کې د زیړې غواغوړي در وړمه او خیر دی رضا شو بیا ما هېڅکله مه هېروه که پنځې خوند نه کړي په لیجو کې بنګړي در وړمه خیر دی رضا شو بیا ما هېڅکله مه هېروه که پنځیب خوند نه کړي په لیجو کې بنګړي در وړم او دا څویم ځل دی چې په دې لاره ناهیلی تېر شوم دا څویم ځل دی کوره خپله پریشاني در وړم دا څویم ځل دی چې په دې لاره ناهیلی تېر شوم دا څویم ځل دی کوره خپله پریشاني در وړم او دا څومره دروند پیټی زه تا ته په اوبو راوړم تا ته په وزر کې زه ستا لویه خدایي در وړم زه د رباب له تاره لا لا نارې باسمه زما هنرې بوله علم سرسری در وړم او زه یو ماشین وم چې 18 کاله وچلېدم یو ماشین وم چې 18 کاله وچلېدم د عبادت ستړی عابد یم بندګي در وړم او مورې دا ستا د زوی وجود خو لکه شمع څاڅي اوس یې هم روغ بوله چې کور ته عیسوي در وړم مننه مورې دا ستا د زوی وجود خو لکه شمع څاڅي اوس یې هم روغ بوله چې کور ته یې صحیح در وړم او زه خو مشل یم ځان په خپلو تیلو هم ساتلی شم نه مې پر هر تړلی نه مې استعمالي در وړم ډېره ډېره مننه خدای جوړ شمایانا چې څه دې کړل هغه دې وکړل چې څه دې کړل هغه دې وکړل د نورو بادو به دې واس نه رسېدونه
Kadi ulgae umo barangwa. Kadi ulgae umo barangwa. Lalia nanangi diwali kalamuna. Diola tinga takya ruka. Diola tinga takya ruka. Zada binangula takyelu dalayama. Daibu pokhpala masdikar ki. خدای بو په خپل مازدیګر کې د چینارونو سر تمه غمیانا د غریبای پړونه سپکوي د غریبای پړونه سپکوي کزای درون پسې روان سله یوډینا د تسلی يرون متشوال د تسلی يرون متشوال د غم او بم تر مړای روغلی دینا د مینې زور د بچا زور وي د مینې زور د بچا زور وي بغي سرونه غلامۍ ته ټیټوینا د زړګي زور مې پاتې نه ده یاره کیسې دې لنډوه ستړی دې کړم دته چې ځې اخر بلوړ شي دته چې ځې اخر بلوړ شي مو ته ګړی په ګړی ما چې څه هم مننه نرمو پستو گتوی زما د غوږ پوسکې کلکو نیسو بیا په خندا شوبې زه په سترګو په دواړه مخه باندې کلک ښکل کړمه ما به هغې به ما ته کتل څه عجیبه شان ننداره وه خدایه جنت په ما کې زه جنت کې پروت وم زلمیه دا منظر به هیر نه کړمه چې مې د مور غېږه کې سر ایښی و چې مې د مور غېږه کې سر ایښی و ستاسو د ټولو نه یو جهال مننه مونږ ته ډېر زیاتې خبرې نه راځي په شعرونو کې به خپل د زړه هغه اظهار وکړم ډېره زیاته مننه د شملې چې څومره ملګري دي او بیا خاص په خصوصي توګه د خوست چې کوم ملګري دي مونږ ته ډېر زیات درناوی راوبخو الله دې ستاسو قدر وکړي او داسې مشاعرې په پاکستان کې ګورې مونږ نه یې لیدلې ها ډېره مننه دغه شعرونه اوس چې رقیب هم چرته راشي ورته وخاندمه پوی دې په مینه د الف نه تر وناسه کړمه ګلاب خو پرېږده چې ازغو کې هم ښکلا لټوم حسینو سترګو د بیخي حسن شناسه کړمه ما ورته ویل ما فلسفي کې اباسین ورکېږي په ما سوچ مه کوه مزغونه به دې خلاصه کړمه ما ورته ویل ما فلسفي کې اباسین ورکېږي په ما سوچ مه کوه مزغونه به دې خلاصه کړمه هغې ویل زلمیه یو ځل که غوسه شم که نه دا فلسفه به درله ځمکې ته راخلاصه کړمه وایي مونږ په خپل ښار کې د خپل سر څوکیداري کړې ده که مو هر څومره د واکدار تابعداري کړې ده چې مې د ځمکې د خدایانو بندګي کړې ده خالقه دغه مې د امن زندګي کړې ده چې خود مختاره شم راپاڅېدمه تاسو ویل دې دهشتګردو په وطن دهشتګردي کړې ده وایي په دې پاتې دنیا کې له ارمانه تاویدم ابس لکه مندر کې د بګوانه تاویدم کعبې نه هم اوچت شی مې سینه کې را پیدا شو احرام مې په ځان وتړو له ځانه تاویدم دا نن چې مې ته وینې او پرې کړې وزر پروت یم په وراکو مسه وخت کې له اسمانه تاویدم په لاس کې مې ټوټې د سومنات د تکبر وې محمودو مه د واړه هندوستانه تاویدم په لاس کې مې ټوټې د سومنات د تکبر وې محمودو مه د واړه هندوستانه تاویدم د خلکو صدقې به تاویدې د چا د سر نه زه جنګ ته صدقه شوم د میدانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم ستا یاد لکه خپسه په وجود مې راخوره شوه ګونګی شومه په کټ کې بې زبانه تاویدم بل دغه یو څو شعره د وخت فرعون باندې به نوم د الله واخلم
ځکه موسی شم او په لاسو کې امسا واخلم لږ شان دې ووینم او لږه شانتې سا واخلم ستا د رڼا مجسمې نه ښه رڼا واخلم په دې سړک د پشکال غرمو ته ځکه ناست یم چې ته به تېر شي زه به ستا راتلو هوا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې سا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې سا واخلم زه د خپل فهم نه غلطه پیدا نه اخلمه چې ستا نامه به په غزل کې برملا واخلم او زما دعا زما د پته او د پښتو ګوا ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زما دعا زما د پته او د پښتو ګوا ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زلمیه دا خو د مور حق د یوې شپې هم نه دی که یې تر مرګه په اوږو یو سم په شا واخلم که یې تر مرګه په اوږو یو سم په شا واخلم څوک په اوږو باندې بازان څوک ټپوسان ساتي اوده کېږئ به نه ښه اوده کېږئ به نه څوک په اوږو باندې بازان څوک ټپوسان ساتي څوک د خپل قام په وینو زو باندې ځان ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترېنه مه رانیسه دا پاړوګره په لستوړو کې ماران ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترېنه مه رانیسه دا پاړوګره په لستوړو کې ماران ساتي انصاف که وغواړم نو چا نه به انصاف غواړمه د دې وطن قانون زمونږ قاتلان ساتي چا په خانه کې د غلام هم غلامي کړې ده څوک په خالي جیبونو ځان له غلامان ساتي په یو حالت کې چې د روس او امریکې نه مني دغه جذبه د ایمان یو افغانستان ساتي په یو حالت کې چې د روس او امریکې نه مني دغه جذبه د ایمان یو افغانستان ساتي اوس هم مخکې صف کې اوسو منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د ترخونو کې بوتان ساتي اوس هم مخکې صف کې اوسو منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د ترخونو کې بوتان ساتي چې انقلاب د خپل وینو په قطرو راولي هغه سړی به نظریه د باچا خان ساتي چې انقلاب د خپل وینو په قطرو راولي هغه سړی به نظریه د باچا خان ساتي جنتي خاوره ده که توره شي که سره په لمبو په خپله غېږه کې به ستوري د اسمان ساتي جنتي خاوره ده که توره شي که سره په لمبو په خپله غېږه کې به ستوري د اسمان ساتي په سره غرمه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو اوبه خوړ کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د شنه غر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی ستا د ټوپک پر سا ډزو مې پروا هم نه وه خو تا ګزار د خپلې ژبې په خنجر کړی دی ما که ځواب ستا د هر لفظ په دې روزور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی نور څه ووایم که نه که تاسو نه وایئ ومې زه ویم د کوم سر نه راغلی یم یه بې سره یه بې رنګه زاري د دوه ژبې خولې آهنګ ازاري د رڼا نه چې طواف کوې تاویږي اور پرستی پتنګ ازاري څه دانه وانه په قبر زما لاړې مور دې شنډه شه لونګ ازاري د اصیل کور سپې خو هسې خوړل نه کړي ستا به ویشته وي ملنګ ازاري د اصیل کور سپې خو هسې خوړل نه کړي تا به ویشته وي ملنګ ازاري ستا د زور نه یم د خدای په توره نیم شي ای د هیچ کافر نه دنګ ازاري بس دی ځه نور دا بچي سیالۍ ته پرېږده د افغان له خاورې جنګ ازاري بس دی ځه نور دا بچي سیالۍ ته پرېږده د افغان له خاورې جنګ ازاري ستا په سنګل
چې څو شیبو له د دمې نه وځي غوث الزمان چې د دغه مرحلې نه وځي خلک د جبر په سنګر کې مرګ ته غاړه وتل زما وطن کې ژوند د دایرې نه وځي زما جذبه د ابراهیم د زما نیت مسلمان زما ایمان د چې بوتان به د کعبې نه وځي مونږ لیونو خو د حالاتو سره ژوند کړی دی زور خو به ستاسو د کمزورې حوصلې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره آسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره آسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي ستا په شان ډېر په زړه کې مې کباب راځي حسن دی لمبوی عشق دی سرور تا وڑا بات می انڈی رای دا ای روح کتا پھور تا وڑا نئی را کولی بیا ہم دم ربوی دما قرآن میں کب سر دستا پلارو مورتا وڑا وائی نچار دی مائی کا دیتا در تگران نو ساکی خو مائی چکم نلرل چبیائی کھورتا وڑا وائی نچار دی مائی کا دیتا در تگران نو ساکی خو مائی چکم نلرل چبیائی کھورتا وڑا وائی گور دا غربت ظلم بیمار آوا صورت ہے مہران صاحب گورا دا غربت ظلم بیمار آوا صورت ہے تم ردا رکھنو چی شربت میں مورتا وڑا وائی گیروں گورا یہ تا گورا دا غربت ظلم بیمار آباد صورت ہے تمرا درکنو چی شربت میں مورتا وڑایا نگیروں میں قاردہ سے دا غمونو بنگالا کیے نپوئی دم ساز میں دشمن سنگا سورتا وڑایا نکاری میں پسڑارا تیرے دے تواد دے نکاری میں پسڑارا تیرے دے تواد دے سما مسوم ہی لے قتل دے تواد دے سما مسوم ہی لے قتل دے تواد دے نکاری میں پسڑارا تیرے دے تواد دے خو خیدر سارا لاڑی رنگی نئی دشوندانا خو خیدر سارا لاڑی رنگی نئی دشوندانا پسر مخڑی خاوری ماری دے تواد دے نکاری میں پسڑارا تیرے دے تواد دے مرمن دبی وسیو مجبوری واخلم ہئی مرمن دبی وسیو مجبوری واخلم ہے انوخ کی میں ہم غلی باہی دے تواد دے نکاری میں پسڑارا تیرے دے تواد دے مانا غختل چی سارا پکی پاتش زیادی مانا غختل چی سارا پکی پاتش زیادی کارتا جوند و حسے بھی پیدے تواد دے نکاری میں پسڑارا تیرے دے تواد دے نکاری میں پسڑارا تیرے دے تواد دے زما مسومی ہل قتل دے تواد دے
نکار می پزړه راتیر دې توا دې اسمه ورګه دما ډېر مخلوق کې په وسلون درش نکړ د $1 او پاس کا دغه ډېر شوی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای وکا رنگین ژوند ولرئ خدای وکا صحت جامع پر تل یو خدای وکا دغه ماښام او دغه محفل به تاسو ته د خوښۍ وړ وي د کوزې پښتونخوا نه راغلی مجیب زلمی مشر شاعر بهزاده دانش ملګری جاوید شاه درمان او غزل مومن صاحب زموږ ملا بسمیل صاحب او مهران صاحب ډیر دي الحمدلله چې په افغانستان کې او په پښتونخوا کې داسې ستوري لرو داسې ویندیان لرو چې په خپله رنګینه ژبه د خلکو زړونه لمدوي او رنګونه وربخي دا خو د ترنم برخه وه زه به اوس خپله لیونتوبې ته لوړ شم قسمته ستا نه مې ګیله شي کله مې خان کړې کله راکړې کچکولونه او د دکه چې چغې مې چا نه اورېدلې څه به مې واوري سوي سوي فریادونه او په چړو غوښې رانه پرې کوي ما د جانان له داره مه شړئ میینه ګیلې به ډېر یار ته وکم بنې ترې هېره شه چې غېږه ته راځي نه او ما ویل غام به مې نیم واخلې نیم دې وانخیست نیم دې نور راکه میینه او مجیبه چې ته به وړې وړې کیسې کې زه به د زل په سموم کمنګارونه او ته به په ما پسې خندای کې زه به خندای کړم چې لالي خندلې دي نه او ته به په سترګو کې راګورې ته به په ما پسې خندای کړې زه به خندای کړم چې لالي خندلې دي نه او ته به په سترګو کې راګورې زه به سکروټې په زخمونو سړوم هله تا مې دغه تمه نه وه چې ما به پرېږدې لاس پښې بند په ګړنګونه لږې اوبه نشته زه به لږ سیستم لږ اوچېږي مننه توجه مو غواړم فقط لږه توجه راکړئ مه غورځي چا کې نه ده په چا فقط توجه چې هره ساعت درد غم وي پل په پل د ژوندون ستړی وي ښه دی ترې هغه که پروت د خاورو لاندې مړی وي ما څه ډېر مې وویل ما ځه بیا چې راځې ګوره ورخ د زندګۍ به رانه ستا غمونو وړی وي او څه وي غنمران معصوم او تکې تېرې سترګې بل رقم ته یو نیم خوګر وخت دی پیدا کړی مننه څه وي غنمران معصوم او تکې تورې سترګې بل رقم ته یو نیم خوګروا خدای پیدا کړی وي د دې زګروي زګروي ماښام او له ویر نه کېږي له هوش مې باسي خو بیا هم ستا له تصویر نه کېږي په ما چې څه کېږي راودې شي ځي لاړه دې شي او نو ښایي چې له خپل وجدان ضمیر نه کېږي شکوا کول درته په خدای که خوښومه خو باس څه وکم سخت یم له هرې خواره ګیر نه کېږي چې اور د بال نه دی د هیلو په مزرو ګله تالا وهلې نه د لوبې په پرهرو ګله چې لا زله بخت خرابه یې کراره کښېنه کله خپلېږي په تعویز جادو منترو ګله مناسخه خوله د جار شم څه چاټي واټي در نازي یوه سندره ژوندی نه دی د خبرو ګله خوله در وزوي پر خر مې تا ته ما تېرېږه مخکې مې د زړه هرې درزا ته ما تېرېږه
ودرېږه لږ پاتې یم چې سترګو ته دې دود شمه ګام که نه رااخلې خو ګام شاته ما تېرېږه ای ما باندې څه ټوکه مسخره وکړه خو وکړه داسې غلې پلې زما خواته ما تېرېږه ای ما باندې څه ټوکه مسخره وکړه خو وکړه داسې غلې پلې زما خواته ما تېرېږه د غزل پر آیا یم د بیتونه او د غزل کومه چې پور در باندې پاته دی خوږې مچکې راکړه لاړه شه بیا هر چېرې چې ځې مچکې راکړه بخښنه غواړم بیل خوان که چې ته وړه وړه غږېږې مګر خو یې وړې خنخېلې د وړې مچکې راکړه زلمی صاحب یو رقیب ولاړ دی نور څوک نشته خامخا ده قصدن د هغې له قصده دوې مچکې څو کلونه وشول سخت مې زړه مې وې ته وچ دی ستا امبروت امبروت مڼې مڼې مچکې راکړو خوب مې بېګا ولید چې کعبه مې ښکلوله خوب مې رښتیا کېږي واده مچکې راکړه ستا مننه خوب مې بېګا ولید چې کعبه مې ښکلوله خوب مې رښتیا کېږي واده مچکې راکړه ستا وقار پښتو هم پالې نانا سترګې پټې کوه بیا څو خیادارې پښتنې مچکې راکړه ستا وقار پښتو هم پالې نانا سترګې پټې کوه بیا څو خیادارې پښتنې مچکې راکړه او ستا د پیغوره جار خوله ته بخړه یمه برایو خدای دی زه انسان یمه نیمګړی یمه کلونه وخت غواړي چې بیا کلونه وخت غواړي چې بیا بیرته راګرځم ځان ته سترګو د یاره دومره لرې چېرته وړی یمه د خدای روی وګوره همدا مسخرې بس دې ژونده زیاتي د خپلو سوي هیلو په ویر ستړی یمه ګډه په زړه چې یې د عشق د درد لمبه نه وي ولې وای وای د سړي وشي چې په څه نه وي ګډه په زړه چې یې د عشق د درد لمبه نه وي ولې وای وای له سړي وشي چې په څه نه وي دا هڅه مه کوئ ملګرو خدای که هیره مې شي څه چې مې دا جسد سم د امبروت پر تخته نه وي درد ما پرېږنه د خولې څټکې تورې ویني چې راوتلې مې د تن په هر ویښته نه وي مینې مینې نشته په سرو لوبې بازۍ دي پوه شه تر مطلب او ضرورت پورې یارۍ دي خیر دی تمه راکړه خو انکار د مینې مه کوه خلک په تبلیغ کې هم ثواب له ارادې لیکي او لور په لور درمانه شوې خولې زما د عشق کیسې ما ته اوس طبیب په دوایي کې یارانې لیکي ډېره مننه ستاسو د ټولو چې داسې منظم طریقې سره ناستې موږ اورئ زه یوازینی د پښتونخوا د پېښور نه دغه یوازینی سړی یم چې خوشبخته یم چې په دویم ځل په شمله کې شرکت کوم او خپله خوشبختي ګڼم چې تاسو ته مخامخ ولاړ یم ډېره مننه ستاسو ټولو څخه چې جیبونو کې پیسې راسره نشته چې جیبونو کې پیسې راسره نشته د یارانو رابطې راسره نشته او ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی هی قسمته نن چشمې راسره نشته او ورڅه کولی شم خو ستا په بدنامۍ یریږم مالا په خپلې بېوسۍ باندې ارمان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي او د لګېدلي زړه پیوند خراب شو خدای زمانه خدا ژوند خراب شو د لګېدلي زړه پیوند خراب شو خدایا زمانه خدا ژوند خراب شو څنګه د خلکو سمزه نشته او که زمونږ د خولې خوند خراب شو څنګه
د خلکو څه مزه نشته دی او که زمونږ د خولې خوند خراب شو او هغه چې و د تسبیحاتو پابند هغه سړی ستا په مړوند خراب شو. یم مزدورکاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دی. یم مزدورکاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. ډکه بازاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. پروردگار څوک سوالګر راته مو دروا، پروردگار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. پروردگار څوک سوالګر راته مو دروا، پروردگار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. دا زړه مې غواړي چې د سرو سره دې وتلمه، خو خپله یاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. تا ته به لفظونو کې غم څنګ بیانوي سړی، تا ته به لفظونو کې غم څنګ بیانوي سړی. تا پسې خفه نه مړه، تا پسې خمري سړی. تا ته به لفظونو کې غم څنګ بیانوي سړی. تا پسې خفه نه مړه، تا پسې خمري سړی. او تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه، تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه. تا پسې خو نیم مسکي سلام راګرځوي سړی. او تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې څه معنا، تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې څه معنا. تا پسې کشي پولیسرات په هم وهي سړی. او تا پسې افسوس سوي ماتم در پسې فرض دی. تا پسې د خوب سله د زخرو ګولۍ خوري سړی. تا پسې افسوس سوي ماتم در پسې فرض دی. تا پسې د خوب سله د زخرو ګولۍ خوري سړی. او ستا د نوم الزام به یاره هم باعث فخر وي. ستا نامه په لاس نه مړه لیکي په تندي سړی. ستا د نوم الزام به یاره هم باعث فخر وي. ستا نامه په لاس نه مړه لیکي په تندي سړی. او بې له تا نه یاره دا زمونږ ژوندون به داسې وي هسې په تیاره کې لکه لاس چې تپوي سړی. او تا پسې درمانه ثوابۍ په یو قدم کې ده. تا پسې خو یاره هندوستان نه راځي سړی. وی را پیښه د بیلتون مونږ ته منمه مسله ده. را پیښه د بیلتون مونږ ته منمه مسله ده، خو لوږه بیا د مینې نه اهمه مسله ده. را پیښه د بیلتون مونږ ته منمه مسله ده، خو لوږه بیتو ته به راسم د غزلې څه څو بیتونه وایم. اورم له رویباره چې یار نه راځي، اورم له رویباره چې یار نه راځي، او ګوره پسې لمرم سهار نه راځي. درد مې د مورکۍ په مخ کې ولیدی، چا ویل چې مکې ته کفار نه راځي. درد مې د مورکۍ په مخ کې ولیدی، چا ویل چې مکې ته کفار نه راځي. او مینه سول سپېره زما د مرګ وروسته، او کونډه په کاله کې سینګار نه راځي. بل رقیب به خامخا راځي چیرې چې ښکلی راځي. رقیب به خامخا راځي چیرې چې ښکلی راځي. دغه ګلاب دغه اغزی په دې ګلاب پورې ګنډلی راځي. تا مې زړه مات کړ چې تا هیر کم، دا خو نور لا ډېر سوې. بیتونه دي. تا مې زړه مات کړ چې تا هیر کم، دا خو نور لا ډېر سوې. ما ته هنداره کې خو لا سړی پاشلی راځي. تا مې زړه مات کړ چې تا هیر کم، دا خو نور لا ډېر سوې. ما ته هنداره کې خو لا سړی پاشلی راځي. او زما په ځان کې داسې مور د جدایي لنګه ده، زما په ځان کې داسې مور د جدایي لنګه ده. هغه چې خیال کې هم راځي مخ اړولې راځي. زما په خیال کې داسې مور د جدایي لنګه ده، هغه چې خیال کې هم راځي مخ اړولې راځي. او زه چې رقیب د یار پر لوري وینم، داسې وایم دغه هندو کعبې ته ځي بېرته ناولې راځي. او زه چې رقیب د یار پر لوري وینم، داسې وایم دغه هندو کعبې ته ځي بېرته ناولې راځي. او د بلې غزلې څخه څو بیته دي. دومره بد مې د رقیب د شتون مثال وي، دومره بد مې د رقیب د شتون مثال وي. انتخاب مې له یوسف څخه بلال وي. غواړي زما د محبت لاس نازولي،
غواړي زما د محبت لاس نازولي ستا یتیمې زلفې زما پر لوري ټاروي غواړي زما د محبت لاس نازولي ستا یتیمې زلفې زما پر لوري ټالوي او چې زما سره ناست هم یې یادېدې مې چې زما سره ناست هم یې یادېدې مې اوس چې تللی یې نو څنګه به مې حال چې زما سره ناست هم یې یادېدې مې اوس چې تللی یې نو څنګه به مې حال وي او چې زما سره ناست هم یې یادېدې مې اوس چې تللی یې نو څنګه به مې حال وي او ته چې ژاړې تنها ستا باڼه خوشحال وي ای نشته مې په لاسو کې بنګړي در سره ځم ای مات مې د پښو کې شي ازغي در سره ځم قسم مې د په خدای وي خدای وراسي در سره ځم هېڅ سوچ ور باندې نه کوم بیخي در سره ځم خو ته هم یو وړوکی غوندې کار وکړه قربان د قام د بیدارۍ ناره په جار وکړه قربان دا زه چې درته وایم بابا ګنې نه دی دا زه چې درته وایم کاکا ګنې نه دی دا زه چې درته وایم لالا ګنې نه دی دا زه چې درته وایم ابۍ ګنې نه دا زه چې درته وایم ترورۍ ګنې نه دا زه چې درته وایم خورۍ ګنې نه دا چې دا نو بیا خو راشه دا اقرار وکړه قربان د قام د بیدارۍ ناره په جار وکړه قربان ډېره مننه په اخره کې یو څو بیتونه دي د خوست شملورو او دغه ځوانانو ته دې ډالۍ وي چې لرمه دا یوه دایره ځان لکه بنګړی لرمه دا یوه دایره ځان لکه بنګړی دروا مې خله بیخي داسې ارزان لکه بنګړی او دا ښکلې زندګي لکه د سپینې جینۍ لیچه دا ښکلې زندگی لکه د سپینې جینۍ لیچه دې لیچه کې زما نازک جانان لکه بنګړی او د مینې دا ښکلې زندگی لکه د سپینې جینۍ لیچه دې لیچه کې زما نازک جانان لکه بنګړی او د مینې په منګولو کې مات شوی یم په منځ د مینې په منګولو کې مات شوی یم په منځ دا ځکه په هیڅ چا نه یم تاوان لکه بنګړی او زه د خپل شډله خویه ډېر یم مجبور مومن صاحب زه د خپل شډله خویه ډېر یم مجبور او زه تل نزاکت پریشان لکه بنګړی او ګلی د وحشتونو راوریږي په دې ښار ګلی د وحشتونو راوریږي په دې ښار په سر محسوسوم مشین اسمان لکه بنګړی او ممتازه دا سجده لکه پیزوان د بندګۍ ممتازه دا سجده لکه پیزوان د بندګۍ ممتازه دا پشرنګ میده ځان لکه بنګړی ډېره ډېره مننه ډېره ډېره مهرباني کول لالی براشي که خدای کول لالی براشي ما یې ګېډۍ څڼې په خوب لیدلې دینه او که خدای کول لالی براشي ما ته د کلي ماشومان دعا کوینه ورور خو مې شته بې وروره نه یم ورور خو مې شته بې وروره نه یم که په سوزني کې تړم رالوی بشینه څو بیتونه دي له خبرو تېرېږو مشاعره ده وایي څه په نیمه شپه کې راغلې سور ګلابه څه په نیمه شپه کې راغلې سور ګلابه رانه څه دې کړ یو دم غرور ګلابه او پردي رانه څه دې کړ یو دم شعور ګلابه او پردي لمر ته سر له تندې کوږ ولاړ یې پردي لمر ته سر له تندې کوږ ولاړ یې یا زما د خاورې ډېر مجبور ګلابه او څو نور بیتونه دي د ټولو مېلمنو په اجازه بسمل صاحب او د نورو ملګرو په اجازه وایي شي ستوري ورک د ورځې شپې ته لاړ شي لمر ډارېږي شي ستوري ورک د ورځې شپې ته لاړ شي لمر ډارېږي له دومره روڼ وجدانه سره هم په سر ډارېږي مننه شي ستوري ورک د ورځې شپې ته لاړ شي لمر ډارېږي د دومره روڼ وجدانه سره هم په سر ډارېږي د نجونو د پرانیستې غېږې ذوق منم چې عام دی د
نجونو د پرانستې غېږې ذوق منم چې عام دی د نجونو د سرونو له خلاصونه نر ډارېږي څو نور بیتونه دي وایي دا لږ شوخ دي وایي زما شونډو یې پر غاړه ګلاب کړی د دې نوم دی زما شونډو یې پر غاړه ګلاب کړی د دې نوم دی مینه هم تر واده مخکې د کاري تجربې نوم دی او آدم ښه لویه پرده ده ښه او بد دې پکې خپل وي زما شونډو یې پر غاړه ګلاب کړی د دې نوم دی مینه هم تر واده مخکې د کاري تجربې نوم دی او آدم ښه لویه پرده ده ښه او بد د سړي خپل وي خو هستي د یوې ډېرې بېهوده حادثې نوم ده او دنیا سترګه د بلا ده یو ځل سپینه شي بیا توره دنیا سترګه د بلا ده یو ځل سپینه شي بیا توره او بېلتون پکې له وینو نه د ډکې غوسې نوم ده او 3 بیتونه نور دي وایي ډېرې ښایسته نجونې خارج ته لاړې ډېرې ښایسته نجونې خارج ته لاړې شو سره پاته دلې موږ او ملایان ډېرې ښایسته نجونې خارج ته لاړې شو سره پاته دلې موږ او ملایان اوس نو په زړه کې سره جوړ ښکارېږو ټولې دنیا ته دلې موږ او ملایان او د دې وطن د نن کارونه واړه پرېږدو سبا ته دلې موږ او ملایان او یو بل شعر ده وایي د ښایسته نه اعتراف ښه دی نه ست مهم دی د ښایسته نه اعتراف ښه دی نه ست مهم دی په ښکلولو کې له هر څه نه جرأت مهم دی او ما به تر دې پخوا باور په زحمتونو درلود ستا له بایللو وروسته وایم چې قسمت مهم ده او ښکلي ته لاس ور اچول بد دي زارۍ خوند کوي ښکلي ته لاس ور اچول بد دي زارۍ خوند کوي عشق ته چې ګورم تر جهاد پکې دعوت مهم ده ښکلي ته لاس ور اچول بد دي زارۍ خوند کوي عشق ته چې ګورم تر جهاد پکې دعوت مهم ده او ما خبر نه کړ که مې هر څو ګزاره سخته شوه ما خبر نه کړ که مې هر څو ګزاره سخته شوه جانان مهم ده خو تر ده بیا محبت مهم دی مینه به ومنئ د مشرونو شاعرانو ادیبانو په اجازه را باشم خپلو ټکو ته مو چې کوي نه یر یو مخ ګوره دې دا خو یو سړی و بیا په خپله ښځاندې سړي جملې وغوښتې وې بیا چا ورته ویلي وي چې دا دې څه شی کړي دي ښار هم دی ته وایي چې هېڅ مشکله نشته تره زمان په شرمومه اتل دا د یو کلیون و بیا تبلیغون ورغلی وي تبلیغون ورغلی وي بیا ولته د خلکو ته یې مثالې کړې چې په دنیا کې داسې سامان دی چې ویې خورې خوله به نه پوهوئ داسې په تېرېږي یو سړی ورته جګ شوی چې دا خو زه پېژنم پیروني دو یوه نفر نیو مړه شوې وه یا ملګري فتحې ته ورغلی دي چې کله یې فتحه ورته کړي دو د چا چې نیو مړه وه یې ورته ویل چې خدای دې وکړي چې ساعت هم تېر وي یوه نفر خنزیر نیولی و بیا یې کلي ته ورستلی و د خلکو ته یې معرفي کوه نوم یې ونویر شوی دی نه را ورته ویلي چې مردګاو مې نیولی
یوه کلي ته تبلیغون لوړ شوي وي بیا دا یو نفر چې کړه و چې ته به بیا دا اعلان وکړې دا چې کله چک شوی دی دا خو به چې ورته شوی دی دا وخت کې میراج دا خلک الدلی دا رشي الدلی دی میرا ویتلی وي چې د لمانځه نه څرته چې ورک نه شي چې د دین مضافات هم سره ولګي دوه سولګري وي د یوه سولګري سول که چې د الله په نوم 100 روپۍ روکوي بل سولګری پورې غولی دی چې مو ته د الله په نوم 10 روپۍ روکوي مې راته لسګین ته ورکړی و چې ریټ پې نه خو روپوي دا خطبه ګونګون وي اردی سره کړی و ښځه مېړه وي جوړه ګونګون وي میرا چې کله دا دریمه شپه روغولې د خو کیسې یې څنګه نشي کړای وخته وطن دا دا وخت کې نوستی څنګه نه کېږي ګینګاټ روغولی دی دا ګرځي دا سړی په پیڅه کې نوستا داس کې د سړی یلی دی چې سپېڅه یې خو غلی یلی چې دا دیتای دی داس کې ښځه یلی چې ګاپ پرو شوی دی چې دا دیندار دی یوه سړي 40 زمان وي یو انجینر و یو ډاکټر و یو د څرنوال و د څلوران یې غال و ویتلی وي چې دا غال دی کېر نه اوبه سویل نه وی چې وړه نه دارې غري پیر ګټي یس به یو دوه شیدینا با وایي دا رقم تشای دی زړه د سړي وبوسي ته به ملاریاتو خوله د سړي وبوسي ډېر خلک شعرونه سمنونه سره یایي چې زه یې بیا ویایم ویښته د سړي وبوسي توسې غلی شئ جانان سترګې د ګل په شان یو انسان سترګې څیک مو یلی څیک مو دوله بیایي دلته تازه تازه شیخان سترګې دا د معدې تکلیف ولاکه ورخکی په خیس کې بل رقم سامان سترګې دا د معدې تکلیف ولاکه ورخکی خیس کې بل رقم سامان سترګې چټ پټ یې زده و ملګرو نره به خود افغانستان سترګې الله د خیر کې چې چمچا خو نشي خو به پوګی طالبان سترګې سبق ته سترګې غړواسمه دي تو پخوا کې شیطانان سترګې څنګه دی زړګی چې توراس شي نه څنګه دی زړګی چې توراس وطن کې خپل پردی چې توراس Tega chiga pasał całą szłol. Tega chiga pasał całą szłol, a migle ku se spajcie tu raz. Hana khayratas, au taki sidi. Hana khayratas, au taki sidi. Wahal khunoshta der, tabajcie tu raz. Inja khunesa khpala khapu hegay, hukmat zraduna shu tanajcie tu raz. اینجا خونیسا خپلا خپو هیگه و مات زردونه شو تنای چې توراس د اخري شهر مې طلبونه ته لیکلای دی دی ته بیا څه وایي خدای د خیر کې فتح صاحب ته ډالای دی که څه ویا ته پویشه فتح صاحب هم پویشه که چې خبر دی ښه صحیح طلبون در پسې روغلل سمدي طلبون که څیک خفه وي یا خشول ملګرو وچه په زیر کې بود شي طلبون غوټ غوټ بمینه یې په دی خښول تش ترافیک شول صبري طلبون
غوټ غوټ بمینه یې په دی خښول تش ته راپیږ شول سوبري تلوبون عصري ماړه داسې غوټېږي که ششپي سپیون مپیون انتن نه ورکوي دومره شوقي دي کندري تلوبون د فرض او سنت بلمپیچي کې شي که سره یو شول تبلیغي طلبون سمدي غریب نه زړه وړی دی پوسته مستندي که پیروني طلبون داسې د لنډ بهر څو بیتونه دي هر څومره چې ښه څیز وي هر څومره چې ښه څیز وي او بیه یې د نه څیز وي هر څومره چې ښه څیز وي بیه یې د نه څیز وي او تا یو پوره لیز تیار تا یو پوره لیز تیار او مرګ به دې له څه څیز وي او هلته ناچیزي په کار هلته ناچیزي په کار چیرته چې د ده څیز وي او اوړي دي را اوړي دي اوړي دي را اوړي دي سترګې د کاته څیز وي او یو عالم څیزونه دي یو عالم څیزونه دي ستا کړاو به څه څیز وي یو بل غزل دی کم یې فکر او فن راولم کم یې فکر او فن راولم او کاک به د سخن راولم او بل ځایه هو چشمو پسې ځم بل ځایه هو چشمو پسې ځم او زه یې له خوتن راولم او څنګه به مې هېره شي لیکن څنګه به مې هېره شي لیکن یاد یې قصدن نه راولم او څنګه به مې هېره شي لیکن یاد یې قصدن نه راولم او بس دی په شیرینه خوله دوکا بس دی په شیرینه خوله دوکا وخت به د کوهکن نه راولم او څنګه مو په یاد سبزو د هند څنګه مو په یاد سبزو د هند ذهن ته چمن نه راولم او وخت سره به څو کړاوه ځان وخت سره به څو کړاوه ځان زه دست او یخن نه راولم مننه چې هره چاره په پیسه نه وه خالقه زمونږ دا ژبه هم زده نه وه خالقه او حوره ښکلې وه مزه یې راکوله حوره ښکلې وه مزه یې راکوله خو ارمان دې پښتنه نه وه خالقه مننه مننه حوره ښکلې وه مزه یې راکوله خو ارمان دې پښتنه نه وه خالقه او تا غوښتله بندګي پوره معیاره خو زمونږ تجربه نه وه خالقه او ستا بنده و ستا عاشقې قتلولو ګنې مونږ ته المیه نه وه خالقه او د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه وه خالقه مننه مننه د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه وه خالقه او نور شعرونه دي توجه غواړم ملګرو چې نه یې سلام وکړه نه ودرېده شیبه را سره نه یې سلام وکړه نه ودرېده شیبه را سره د خدای بنده چرته لیدلې وه چمبه را سره او شعر دی چې څومره لري د خپل مین د زورولو هنر څومره لري د خپل مین د زورولو هنر تیر مازیګر راشي او بیا نه کوي شپه را سره او شعر دی چې غزله زه حسن پرست ځکه بدنامو مچي غزله زه حسن پرست ځکه بدنامو مچي
د کلي ټولو ښکلو ماته و پرده را سره څومره لري د خپل مین د زورولو هنر څومره لري د خپل مین د زورولو هنر تیر مازیګر راشي او بیا نه کوي شپه را سره ولې مننه دانش صاحب چې دا چې څو وارې پکې شوي دي بمي چاودنې غزل نن د اتڼ هم په دې سړک ولګي او زه خپلو پسې هسې هم صنم خرابېدم خو تا پسې جانانه بل رقم خرابېدم زه خپلو پسې هسې هم صنم خرابېدم خو تا پسې جانانه بل رقم خرابېدم او چې څومره مې خپل غم غلطاول لا زیاتېده چې څومره په اتڼ کې تاوېدم خرابېدم مننه چې څومره مې خپل غم غلطاوه مننه دانش صاحب چې څومره مې خپل غم غلطاول لا زیاتېده چې څومره په اتڼ کې تاوېدم خرابېدم او زما دپاره نه و د شرابو تکلف زه ستا د لاس په شنیو چایو هم خرابېدم حسن د خپل هوس کې ډوب کړلو لاهو د کړلو ګل رژېدلی هم لا نه و چې جارو د کړلو مرشده نن دې له جلاله پرده پورته شوله په مریدانو دې لړزه راغله چې هو د کړلو زه د پایزیب کړمه په پښو کې دی خوشحاله یمه رقیب په دې هم لا خفا دی چې سالو د کړلو نو غرور د سترګې د چلم په نشې نه منځلی نرګس دې هم ورسره ګډ کړل تمباکو دې کړلو د روح سکون د زړه ټوټه د سترګو تور دې وطن د روح سکون د زړه ټوټه د سترګو تور دې وطن شرم دې مې خرڅوي فکرې د مور دې وطن شرم دې مې خرڅوي فکرې د مور دې وطن د روح سکون د زړه ټوټه سترګو دور دې وطن دور دې وطن دور دې وطن دود خوی موشه د جلال او د جمال رنګونه دود خوی موشه د جلال او د جمال رنګونه دود خوی موشه د جلال او د جمال رنګونه شور دې زما د زنځیر ستا د بنګړو شور دې وطن شور دې زما د زنځیر ستا د بنګړو شور دې وطن شرم دې مې خرڅوي فکرې د مور دې وطن شرم دې مې خرڅوي فکرې د مور دې وطن د روح سکون د زړه ټوټه د سترګو دور دې وطن تور دې وطن تور دې وطن څوک کوهی ته غورځوي څوک د وحشت زندان ته څوک کوهی ته غورځوي څوک د وحشت زندان ته څوک کوهی ته غورځوي څوک د وحشت زندان ته څوی لکه یوسف د خپل او بل په تهمت تور دی وطن لکه یوسف د خپل او بل په تهمت تور دی وطن شرم دې مې خرڅوي فکرې د مور دی وطن شرم دې مې
خرڅوي فکرې د مور د وطن در سکون زړه ټوټه ګرګ دور د وطن تور د وطن تور د وطن وار باید کړم یو الویز مکا په باغ د وطن وار باید کړم یو الویز مکا په باغ د وطن کسوے لوے دے کوران کسوے سپور دے وطن کسوے لوے دے کوران کسوے سپور دے وطن شرم دے میں خرڅوي فکرې د مور دے وطن شرم دے میں خرڅوي فکرې د مور دے وطن در سکون زړه ټوډه دسترګو دور دے وطن تور دے وطن بدل د یو جنگ په انتشار نکړي کابلا بدل د یو جنگ په انتشار نکړي کابلا ډېر خلک پتا خوار شول د چا خوار نکړي کابلا ډوډۍ کنوي ندی وی په دې شکر وباسا ډوډۍ کنوي ندی وی په دې شکر وباسا 50 کاله جنگونو خو قرضدار نکړي کابلا ډوډۍ کنوي ندی وی په دې شکر وباسا 50 کاله جنگونو خو قرضدار نکړي کابلا پټکو د فرعون په تور پتلون کې غرور مات کړ پټکو د فرعون په تور پتلون کې غرور مات کړ سر ټیټه د وخت یو سرمایه دار نکړي کابلا بچی د خلکو ګرځول در په در دنیا کې مجبور شوي خو ډالر هم غدار نکړي کابلا جار جار مزه د زندګي لشپو او ورځو کډه کړې چې ښکلي بې سلامه په موږ تېر شول ځای چې ځو مزو د زندګي لشپو او ورځو کډه کړې چې ښکلي بې سلامه په موږ تېر شول ځای چې ځو د مینې په دنیا کې مو ارزښت د لاسه ورکړ په ږیره کې مو سپین تارونه ډېر شول ځای چې ځو او یو غزل داسې څوک چې پلان د ښکلولو د جانان نه لري هغه کم عقل دی د ښې ورځې ارمان نه لري څوک چې پلان د ښکلولو د جانان نه لري هغه کم عقل دی د ښې ورځې ارمان نه لري د خوشحالۍ کور جوړوي د بل د غم له خښتو خوند له دنیا نه هغو واخیست وجدان نه لري په سترګو ړوند دی چې ښکلا د خپل ملت نه ویني چې د وطن له مینې وډار سو ایمان نه لري په سترګو ړوند دی چې ښکلا د خپل ملت نه ویني چې د وطن له مینې وډار شو ایمان نه لري خدای د تسبو ملا ته ځکه د عزت ورکړی چې کوم جماعت کې امام نه دی مقتدیان نه لري او څوک چې هنر او زور لري هغه یې وړي بسمله څوک چې هنر او زور لري هغه یې وړي بسمله تاریخ د حق او د باطل په نوم عنوان نه لري تاسو ټولو نه مننه سترګو څو بیتونه ذهن ته راځي دغه پسې بیا یو غزل وایم نور د حافظه خرابه ده چې په ذهن کې نشته څه راته راځي یو غزل ده فقط یو بیت مې په ذهن کې ستاسې هم زړه لري هم سترګې او بیا وایي چې هم زړه لري هم سترګې او بیا وایي زما ښکلي نه پوهېږي منافق دی
هم زړه لري هم سترګې او بیا وایي دماغ ښکلي نه پخېږي منافق د یو بل بیت داسې د عشق دنیا ته ځکه بیرته اراده نه لرم چې زه له یو ښکلي نه هم ښه خاطره نه لرم نور په ذهن کې نشته فقط دغه یو څو بیتونه دي یو څو نور بیتونه دي هغه مې ذهن ته راغلسي د زړه پالل د زړه ساتل دومره اسانه نه دی ګل یا خندا که صدقه ده یو کمال هم دی او زمونږ د ذهن او د فکر نسرې کرښې تاودي کاڼول ترېنه خطر دی یو بال هم دی او پښتونه ښځه دې له مینې په تندي کې نه وه سپوږمۍ د غر په سر جمال دی او جلال هم دی پښتونه ښځه دې له مینې په تندي کې نه وه سپوږمۍ د غر په سر جمال دی او جلال او د یو څو بیتونه داسې د مینې پل دې زما ژوند کې ډېر حیات پاتې شو د مینې پل دې زما یاد پاتې شو ته رانه هېر شوې پېښور راباندې ګران پاتې شو او حاجي شیطان باندې هم وکړل تمثیلي وارونه حاجي شیطان باندې هم وکړل تمثیلي وارونه دواړه هغسې د پخوا په شان یاران پاتې شو حاجي شیطان باندې هم وکړل تمثیلي وارونه دواړه هغسې د پخوا په شان یاران پاتې شو خپل زمان او خپل مکان تقوا تفریح نه کړو دې بسمله دا هم غنیمت چې د ایمان پاتې شو داسې ټول نه منم وایي له تا تللی کړه په مړه حساب وایي له تا تللی کړه په مړه حساب څنګه به په مړي ژړا نه راځي وایي له تا تللی کړه په مړه حساب څنګه به په مړي ژړا نه راځي او بندې نه دي هېڅ د پاچاهي لارې څوک د ستا له ړنګې درګاه نه راځي بندې نه دي هېڅ د پاچاهي لارې څوک د ستا له ړنګې درګاه نه راځي غرونه غرونه غم دې وي په ما باندې تا باندې د تیزه هوا نه راځي غرونه غرونه غم دې وي په ما باندې تا باندې د تیزه هوا نه راځي یو ترنم وکړمه یو شعر مې لیکلی و تېر پسرلی هغه ته د سنځلې ګل ته هیلې مو مړې دي ستا وږمې لکه د مړې عطر موږ ته ماتم پکار دی یا د سنځلې ګله ګېډۍ کول دې بېمانه دي د سنځلې ګله ګېډۍ کول دې بېمانه دي هیلې مو مړې دي ستا وږمې لکه د مړې عطر وایي موږ ته ماتم پکار دی یا د سنځلې ګله ګېډۍ کول دې بېمانه دي د سنځلې ګله ګېډۍ کول دې بېمانه دي نه چا کوم زړه په مینه خاک زړه کې مې کلی درد آباد وږمو دې تللی څوک رایاد کړه د سنځلې ګله ګېډۍ کول دې بېمانه دي نه مو ډالۍ کړې نه مو تازه مې جوړ کړي عطر وایي موږ ته ماتم پکار دی
یا د سنځلې ګله ګیډۍ کول دې بې معنا دي د سنځلې ګله ګیډۍ کول دې بې معنا دي څه بې معنا دا شین موسم دی په خوشبو یار ترتم دی بوی دی بے خوند دی قسم دی د سنځلې ګله ګیډۍ کول دې بې معنا دي د غم سیلیو دې تر لرې لرې وړي اتر وی مختماتم پکار دی یا د سنځلې ګله ګیډۍ معنا دي د سنځلې ګله ګیډۍ کول دې بې معنا دي اوه سړیه چیرې روان یې دا ریزونې کوته وایې وا ښځې ته نه یې خبره زه شملې مشاعرې ته ځم آی غریبۍ څه سفیر صاحب څومره زحمتونه وکړله نه هغه د شمله مشاعره د پښتونستان په سطحه شوه کنه ښځې نیمچه مجرده کې شړاتو څوک پسې خلاص صخرهیي ټوله ورځ داره کیسه روړستونې کې جف کړي وو د خدای خدمتونه یې وکړل اوس یا کار چوله ده بل تمثیل زمانو ته ډلې کومه زیاتره وخت خو سرګنۍ کول ته ډېر زیات ځي وزمنه ته وکسه لکه چې بیا روغله نو وای بابا هغه دروغلو کنه ای درنګ ورکې هره ورځ شړت وي نره بابا خو توسې چرګوي ته پوښولې کنه اوس د پلکو ته پروت وي بس نور مو وخت نه نیسمه سمه ده یو مشهور تمثیل دی همغه به وکړمه چې اروپا والا به درته وکړمه سحري صاحب یې غوښتنه کړې وای صحیح ده ښایي بابا و بابا زه دې نه څه معروفاته مو ته لیار څیښه که چې زه زر دې نه لوټ شم یا دوبۍ د څه تېرې کار ته جوړه که او سړیه چېرته ځې ها دغه موږ تاسې هېواد ته چې موږ تاسې ونسو تو څوک پې وسو ها وای بابا بابا زړه مو نه راکې شین شوه ده او سړیه دا څه ریشخانې شروع کړه ده خو کېلې دا هېواد د یو نه چې دا اشارت ده وای بابا وطن کې مو دا رقم ته حالات روغلي دي چې وخورم باړو ته خو یې کونې سیا یا یې چاروپا سمه ده بلډر والا درته کومه مجاهدینو وروڼو ته د ډالۍ وي د دوی د تشویق په خاطر چې دلته ولاړ دي وایي چې پخوا به چې زموږ په کندهار توره بلډره تېرېدی نه داسې اواز به ځینې راوتی او برا چې اوس زموږ په کندهار توره بلډره تېرېږي نه داسې اواز ځینې راوځي توجه څخه مو نړۍ مننه سمه ده خبریالانو وروڼه د نه خفه کېږي د دوی په مسلخ کې ځینې کسان لاسوهنه کوي همغو ته یو تمثیل ډالۍ کوم وایي وا ښځې ته دې د ځای واکسه چی کوي د کور و بور نه وتله ده بلچي نه وتله ده څه ریشخانې شروع کړه ده او سړیه چې پکې پرېږدې داسې دوه روپیو خبرګان سته ده وای نو دا رقم ته وي ته واکسه نوری څه خمانې ده بس د دوې ګوتې مای کې لوس کې نیولی وي چې ته پټاس مټاس ورځي ورشړت وي مای کې بیا ور نیولی وي چې هېواد کې څومره دي ډېره مننه سرلوړې واوسه قربان شمع وطنا